سلور نویکلن پخانه اولس مشر جورج ایچ دبلیو بوش لتیرو چو کلونو راهیسی ناروغ و. خغلی بوش پخپل تباندی شپیت کلن سیاسی جواند کی دیر کلونه ده هیواد پا خدمت کی تیر کرل او پا نولسو نهاتی ام کال کی ده امریکا اولس مشر شو. ده هغه پروستوی کلونو کی پا امریکا کی ده بیکاری کچه زیاد سوا او هم ده دی لامل سو چه ده دوهمی دوری لپارا پا تاکنو کی بریالای نسی. بوش د ولسمشری د تحلیف د مراسمو په وینا کې په زغرده د یو نوي دوران زیری ورکړی و او ویلی و چې د استبدادي او دیکتاتور رژیمونو وخت په ختمېدو دی ځکه چې د ازادۍ هیلې راژوندۍ سوي دي. And what do we want the men and women who work with us to say when we're no longer there? That we were more driven to succeed than anyone around us? د ولسمشر بوش د ازادۍ زیری ډیر ژر رښتیا سو او په دوو کلونو کې د برلین دیوال ړنګ سو او د شوروي اتحاد له منځه ولاړ. د برلین د دیوال له نړېدو وروسته بوش د شوروي له رهبر میخایل ګورباچوف سره ولیدل او دواړو رهبرانو د وسلو د کمولو تړون لاسلیک کړ. په سپینه ماڼۍ کې په خپله څلور کلنه دوره کې ښاغلي بوش په پاناما کې د پوځي عملیاتو امر ورکړی و چې د قاچاقبر رهبر مانوئل نوریگا حکومت ونړوي. بوش پر کویت باندې د صدام حسین د اشغال د مخنیوي لپاره امریکایي سرتیري منځني ختیځ ته لیږلي ول. عراقي ځواکونه یې له کویت څخه وویستل او د امریکا د صحرایي توپان په نوم عملیات بریالي سول. څو کلونه وروسته د دې جګړې بشپړ بریالیتوب تر پوښتنې لاندې راغی ځکه چې صدام حسین په واک کې پاته سوی و او عراق بیا هم یو تهدید و. ښاغلی بوش له تنکۍ ځوان و چې د هیواد د خدمت لیوالتیا یې په ډاګه کړې وه. په 13 کلنۍ کې د هوایي ځواکونو افسر و او په دوهمې نړیوالې جګړې کې پیلوټ و. الوتکه یې وویشتل سوه خو دی خوندي ترې راووت. په 1990 کال کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا سفیر سو. بیا د جمهوري غوښتونکي ګوند د ملي کنګرې رئیس شو. ورپسې په چین کې استازی وټاکل سو او ډیر زر د CIA یا د امریکا د استخباراتو رئیس سو. ښاغلی بوش په انتخاباتي سیاست کې ماتې هم خوړلې وې. دوه ځلې د سنا د څوکۍ لپاره کاندید سوی و خو دواړه ځلې ناکامه سو. د استازو د خونې غړی و. په 1980 کال کې د جمهوری ریاست د کاندیداتوري هڅه وکړه خو رونالد ریګن ماتې ورکړه. ښاغلی بوش د ریګن د ولسمشرۍ په دواړو دورو کې د هغه مرستیال و. د ریګن له دوو دورو وروسته جمهوری ریاست ته کاندید سو او بریالی سو خو د دوهمې دورې په ټاکنو کې دیموکرات کاندید بل کلنټن ماتې ورکړه. جورج ایچ دبلیو بوش د خپل سیاسي ژوند نه وروسته د خپلو اولادونو د واکمنۍ دوران ولید. زوی جورج دبلیو بوش دوه دورې یعنی 8 کاله د امریکا ولسمشر سو. دوام زوی جیب بوش د ټکساس والی و. بوش 3 اویا کاله د خپلې میرمنې باربرا بوش سره ګډ ژوند وکړ. هغه هم سږ کال د اپریل په میاشت کې د 2 نوي کلونو په عمر مړه سوه.